حامدا ومصليا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. دا سورة ابراہیم 50 نمبر آیات دی کہ ہم اللہ دا جہنم والو صفات اللہ بیان کری دی. اول صفت 49 نمبر آیات کے بیان شو چی مقرنین فی الاسفاد جہنم والا با زنجیرونو کی تڑلی شوی. دوم صفت اغدادا چی دا جہنم والو لباس کپڑے بچشے سرابیلهم ددی قمیصنا سرابیل دا سربال جمع دا سربال قمیص توائی. سرابیلهم دا جانم والو قمیصنا چکم دکنا من قطران آب دا گوگل نئی. گوگل تارکول گندک گوگل اغا شایده دا عربو چی بکلا پا اخانو باندی خارش اولگی دی دا خارش ختمولو لفارا با عربو پا اخانو باندی گوگل اولگول. باس خلق ورطا زرنوائی اتو ها دا گوگل چی کم دی قطیران دا دیر گرم شای پخبلا دیر گرم دا حرارت پکی دا دا اخانو پا چمرا چی با عربو اولگول چی اخبانی بخارش شو دا دیا گرمایش با دا چمڑے نا بل طرف تا اوتی دا اخ چمڑا دیر سختی اخارش بی بالکل اس وزاو ختم بی. نو دا دی قمیصونا با دا گوگل نئی تارکول. امام محمد فخر الدین رازی رحم اللہ فرمائی چی دا دنیا چی کم تارکول گوگل دی او بیا دا اخیرت دا دوزخ والا دی پنم کی شرکت شتا ورنہ پتیزی کی دمرا فرق دا لکه د دنیا او د آخرت د اور چې کم فرق د دوزخ د اور هغه ډیر تیز دا به د دې کمیسونه د جهنميانو په ټول بدن بدا
और उलगई उस दा गूगल ची दी यौदा चेडेर गरम दी बलदा चेडेर तक तूर दी द तोरवाली न चमक वही ढेर कबीह मंजर यद बलदा ढेर बदबूर यती दाबद अती कमी सुनवी लिबास भी लास बेबे यौज़ाई सर तड़ली भी मुक़रनीन फिल अस्फार मरों की भी तवक़ु नहीं फ़हिय इलल अज़क़ान फ़हुम मुक़महून मुक़निई रुऊसिहिम उस दोज़ख और चिकम दा आबदती बदनुन बेस्वज़वी लेकिन दा गूगल चिदी दा बते नस्वजी अचिल्लास बे पकमो जंजीरों द दोज़ख वर तड़ली त्याग बनस्वजी लेकिन दई बदनुन बस्वजी ब्या बजूड़ी कुरान करीम फरमाई इन्नल्लज़ीन कफ़रू बिआयातिना इन्नल्लज़ीन कफ़रू बिआयातिना सौफ़ नुस्लिहिम नारा कुल्लमा नज़िजत जुलूदुहुम बद्दलनाहुम जुलूदन गैरहा लियज़ूक़ुल अज़ाब इन्नल्लाह कान अज़ीज़न हकीमा कमो खलगो च जमादातुन ने इनकार करे द काफिर शवे दे ढेर जर्द चागब ओरता वरनी निवजिकना कुल्लमा नज़िजत जुलूदुहुम हर जल हर वक़्त दा चमड़े उस वजी कना दोज़ख और बे चमड़े उस वज़वी लेकिन आगा जंजीरों न चिदख पेला सुन पे तड़ली दिकना आबते नस्वज कना अगुगल चिदई कमी सुन दी आबते नस्वज कना हर जल चिदई चमड़ी उस वज़वे और बदलनाहुम जुलूदन गैरहा चमड़ा बस्वजी बल नव्य चमड़ा पेराजी अब स्वजी बल बराजी अब स्वजी बल पेराजी दाब अबदुल अबाद दाजाब शुरू कना दावली चेव चमड़ा स्वजी बल बराजी बल स्वजी बल बराजी लियज़ूक़ुल अज़ाब लफारा चुदी खउत सकवी आजाब च आजाब खउत सकी कना च आजाब शिद्दत ख महसूस की कना मर्ग बनी खना मर्ग बाला दोज़ख जानम मीन्स की ज़ब्ह की दगट शक्ल की कना अब तो घबरा के कहते हैं कि मर जाएंगे अब तो घबरा के कहते हैं कि मर जाएंगे मौत की बेची न पाया तो किधर जाएंगे वयक़ूलुल काफ़िरु या लैतनी कुन्तु तुराबा मर्ग तो बच्चे वही लेकिन मर्ग बने कना दुनिया के चिसोक परेशान शिकना
गुर्बत से तंग आकर नौजवाने अपने गले में वो फंदा लगाकर पंखे से वो लटक कर खुदकशी किया। बीवी से झगड़े झगड़े में वो तंग आकर बीवी से तो उसने वो खुदकशी किया। सोचे दावी च बस दा खुदकशी वकड़म न बस खत्म शो दे परेशानी न खलास शो नूर खो इस पे अड़ुका खोड़ कुड़ी थे न कतल पखलक की मजा वर्कवल अड़ुका खोड़ उदा सोचे न उजदा बजमा दा कुनी न उजी करना खुदकशी वकड़ी च दे दुनिया दा हालात न बा परेशानी न बखलाशम द खजी द झगड़े द गुर्बत न बखलाशम वाल तो उखरवी आजाब जवन खुम द खुदाई अमानत लेकिन हाल तो खुब मर हुई न अब तो घबरा के कहते ही कि मर जाएंगे मौत के बेचैन न पाया तो किधर जाएंगे ला यमूत फीहा वला यहया चमड़े बे स्वजी बला बफिराजी هذا دي لفار ليذوق العذاب دا دوم صفت شو ده جهنم يان دريم صفت وتغشى اور اپٹ کڑی بئی کنا وتغشى وجوههم النار د دوزخ والا مخونه چې دی دا مخونه به اور پټ کړي وکنا اور به پدا مخونه باندې موحد وکنا مخونه به په اور کې پټ وکنا اوس د انسان ظاهری اعضاء کی د ټولو نه د ټولو اعضاء نه اشرف عضو چې دا مخ او باطنی اعضاء کی د ټولو نه زیات اشرف عضو چې دا هغه زړه ده اس امام فخر الدین رازی رحم اللہ فرمائے چې د دې دوالو تخصیص خدای ولی کړی دی قرآن کریم فرمای چې د جهنم اور چې کم ده تطلع على الافئده د جهنم اور چې کم ده هغه به د دوی پرونه وي که نه زړونه به ورسوځوي که نه انها مؤصده في عمد ممدده امام فخر الدین رازی رحم الله فرمایي چې الله د زړه او د مخ تخصیص کو کنا چې تطلع على الافئده اور بزرون اور اسوزوی وتغشى وجوههم النار يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس السقر پر مخبه پرشتے پا اور کے داسی پا دی مخنو راکاگی کنا افمن یتقی بوجهه سوء العذاب وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون دنیا کی کڅوک په مونږ باندې حمله کړ کنه مونږ د لاس داسې ورته نیسو کنه
چې په موږ څوک هم لکړي که نه په ډنډم وهي په لاس هم وهي موږ دا لاس داسې ورته نیسو که نه په لاس باندې د ځان نه دفاع کوو چې لاس خو دې ولګېږي که نه حالانکې لاس هم زموږ د بدن د اعضاو نه آزاد که نه چې لاس هم دې ولګېږي خو چې دې مخ ته خیر شي ځکه دا اشرف الاعضاء ده ټول حواس ټولې کارخانې په دې مخ کې دي که نه لیکن د جهنم والو لاسونه بخپو سره داسې تړلي وي په زنجیرونو که نه اور چې کله راځي د اور شعلې لمبې چې راځي په دوی باندې هغه لمبې به په مخ باندې داسې ګرځوي که نه لمبې به داسې په مخ باندې ځانه د پکوي که نه چې هغه اشرف العضو ده که نه امام فخر الدین رازی لیکي رحمه الله چې د دې زړه او د مخ تخصیص ځکه خدای وکړو که نه چې دا زړه چې کم ده دا زړه دا موضع المعرفة والنكرة وموضع العلم والجهل دا معرفت جان پہچان او عدم جان پہچان او دا علم او دا جهالت زائد او سرچ کم دا موضع الوهم والفکر والخیال خیال سوچ فکر وهم د دې ځای بیا سر دا په سر کې وي دا سوچ خیال علم جهالت دا په زړه کې وي مخ هم په سر کې ده که نه نو ځکه خدای د دې دو اعضاو تخصیص وکړو خصوصي طور چې تغشا وجوههم النار تطلع على الافئده اور به رونه ور وسوځوي او مخونه به اورا پټ کړي وي که نه دا وتغشا وجوههم النار دا د جهنم والو دریم صفت ګوره مقرنین فی الاصفاد جهنم والا چې دی د دوی لاس په به یو ځای سره تړلي وي په زنجیرونو کې که نه سرابیلهم من قطران د دوی کمیسونه به د ګوګل نه وي تارکول نه به وي ځکه ګوګل چې دی که نه تارکول دا اور ډېر په تیزي سره علي که نه گرمایش ډېر زیاته که نه بدبویي هم زیاته ده شکل هم ډېر قبیح ده که نه تک تور به وي دا ګوګل به په ټول جسم داسې ور مږلي وتغشى وجوههم النار د جهنم والو مخونه چې دي که نه دا به اورا پټ کړي وي که نه مطلب دا چې په ټول جسم باندې به اور محیط وي که نه یو ځای به هم د اور نه بهر نه وي لیکن خاص کر اول به اور په مخ باندې راشي او په زړه باندې به اثر وکړي که نه داسې نه چې اوس وځېږي او ایریشي بس ختم شو نه كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها کہ جسم سوځي کې چمړې سوځي کنا چې سوځي خدای به بیا جوړ کې چې بیا غسوځي ډارک به خدای بیا جوړ کې کنا دا سزا بوي تر ابد الاباد ليذوق العذاب دا د دې لپاره چې دوی خو څه کوي عذاب واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين
اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم أنج أساراهم ومستضعفيهم، اللهم انصر إخواننا في فلسطين ويمن والشام وكشمير وفي كل مكان، اللهم أنج أساراهم ومستضعفيهم، اللهم ذلل اليهود والنصارى ومن معهم في كل مكان، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، حسبنا الله ونعم الوكيل برحمتك يا أرحم الراحمين.